السلام علیکم ګران کتن څنګه یې خی الله مو خوشاله آباد درا دا یو نیو ټاپه مې ووردا الف خان شرپو یو نیو ټاپه کوي یو خدای ز شاته د امریکای جندل ګولی د خدای د خکا ته ځان ته پاکستانی به دوی ما خبره ته جان حبیب سره ځان سمې خدای د تباکا هغه د پاکستان په خوره باندې پاکستان په ارمی باندې ځان مړی الف خان ته ته په زندګی کې پاکستان زندہ آباد یا پاکستان آرمی زندہ آباد یا فوج پاکستان زندہ آباد کله الف خان ته ویل دي نه چری بدم ته نه دی ویل ته پاکستانی یې نه تو اوس همیشه د خلیل زار دوړي ته همیشه دو په جنگ کې ته همیشه په عوام او دارې خپل کې جنگې تاسو د پاکستان د آرمی خلاف د پاکستان د پولیس خلاف څومره ویډیوګانې کړې دي زه جانې دوغه خبرې نه چیړم اوس زه تاته یو خبره کوم چې ته ما باندې په کور راوختل او ماته په کور ډز یو کې نو زه دا 400 ډی پی او لم دا خواست کوم دا غزې جنسولم دا خواست کوم هغه د کی سمر سپیشل برانچ والدی لیسبی والدی نور جنسول ټول له خواست کوم چې دته په کور ډز یو کې دا آزاد ګرځي دا کله په یو ځای کله بل ځای نو دل دا سرچا وران نکو او دته په کور ډزې کې یو د سپری دی او هغه زله ولا جان خبیب د لاور له ولا هغه زله کلاشنکوب چلی او ډزې د په کور راځي دا خو د سوشل میډیا جنگ دی په سوشل میډیا ته ته خبرې کوي ته راځي په کور ډزې کې ډز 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 او دا وکه پاغه باندې دا خو ډیره خبره ده هر سړی د په کور ډزې کوي او په لاور کې نه سړی باندې دا وکه هر سړی د په کور ډزې کوي او په سعودي کې په سړی باندې ناس دی داوا کوي هر سړی د پکور ډزې کوي او هغه په لندن کې چې ناسي په هغه دی داوا کوي ای الف خانا ای الف خانا تا ته به سړی سو وي تا خو په دروغو کې په دې چل ول کې پیس ډی کړی دا تا پیس ډی کړی دا تا ته به الف خانا څومره پیس ډی کړی دا کوم مسافر چې تاله پیسې را لګلې دي تا وی کورنه مور کوم ودونه مول کوم کورنه خو دې ورکل ټیک خبره ده خو دا د چا په نامه دي دا خو اوس هم ستا په نامه دي تی مالکې تی مالکې تب تا به زه پښتون وګڼم چې دا کورونه د غریبانانو چې کوم دي د هغې په نامه کې ولې دا پیسې ستا د پلار دي یا تا خپل جایداد کې ولې دا کورونه جوړ کړي دي خو د مسافرو پیسې دي او د مسافرو له د کورونه چې تا ورکړي دا د هغې په نامه کا نو زه به تا ته ووایم چې بلډن ویلډن او بله خبره ده ستا ټول عمر غلو سره ناسته پاسته ده ټول عمر تا کلمنل خلکو سره ناسته پاسته ده چا ته به دې ویلي چې زما په کور ډزې وکړه او بیا تلی مردان ډی پي او ته ناسي چې ما ته خطره ده او ما له درې پولیس والا راکړه یا دوه پولیس والا راکراله تا ته څه خطره ده تا څه چل کړی چې تا ته خطره ده دا ټول اکټنګ کوا ډرامې کوا او باقی ته راځي چې ما ته دا خور مور سایل دي تا ته کله خور مور سایل دي په کوم ځای کې تا ته سایل دي ته خو ما ته خو یني دا ویډیو چې ستا چلیږي چې ته وایې چې ما ته خور مور سای کوم ځای کې سایل دي یو ځای خو ته ما ته خو چې تا ته خور مور سای نه دروغ مو وایا ګوره هر انسان مري مونږ که پیدا شوی صرف مرګ لپاره پیدا شو مونږ به مرو او هغه ځای ته به ځو چې په کوم ځای کې به مونږ جواب ورکو مونږ به الله ته روبرو کیږو کم عقل سړیا کم عقل سړیا دنیا دې لوټ کا خلق ته لوټ کل کم کم خلق ته لوټ کل ما چې ستا خلاف ویډیو کړی ده کم کم خلکو ما ته رنګونه کول چې مکه وا مکه مکه وا مکه او چې کم خلکو ما ته رنګونه کول ټول کریمنل دي سم سړی پکې ما ته رنګ نه دی کړی نو زه تا ته بیم دا خبره کوم سمشا سمشا الف خان خپله قبله دې درسته کا پچا داوی ماوی مکوا په کور دې ټوس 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 تا په ما باندې جان خبیب کړی دی رخش مانا دا غټه پوزه دې نیولې دا تو تی پوز یالا ته لګیا یلا زما په غزاد قسم کنا زما ولا جان خبیب سره کله لاس هم ملاو کړه نه مې کله لیدلې دې خو نری خبرې کوي سمې خبرې کوي په دې مې خوخته په دې په خپل ځان قربانوم تا ستاده لاسه
سو مترد ما ته ملو شوی دی دا تر ته پته شته ستا د لاس درې نیم سوه زل ما ته چاوی لالوم دی چاوی ولم دی چاوی کور ته سوزوم چاوی سکوم چاوی سکوم ستا د لاسه ما بیم ویلی نه خیر دی الف خان الف خان اوریجنل نور سه باز دی اوریجنل نور فاز باز دی ټول خلک لوټ کړل په دغه خبرو باندې نور د کی اسم نشته سم شو سړی تو بیس تکا سبا په کور ډز یو کو په مام دا وکا پکول ڈز یو کا پمام دا واؤ کا سا کار دا سی دے